أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دایت چې دی نو دایت علما په دې کې ډېر زیات تحقیقات کې تحقیقات معنی ډېر زیات دي، خو هغه علمي تحقیق هغې ته مونږه دونګوالی علم په کې ښکاره کوي یا ښکاره کېږي، ځکه د دې یو یو ټکي غالباً په دې آیات ولس معنی محکمات او متشابهات کړ دي، خو هغې تاسو ته ضرورت نشتی. خو تاسو به زه انشاءالله د الله په فضل سره کوشش به دا کوم چې اسانی سره پوه کړم آیات مقصد منی، او الله دې ماله توفیق راکړي چې تاسو پوه کړم، او تاسو دې الله توفیق راکړي چې تاسو پوه شئ. خبره دا روانه وه چې ما تاسو ته ویلو چې وفد د نجران، نجران نه یو وفد راغلی و، او هغو ځان سره هوښیاران پوه جرګماران او علما هم راویشتي و، کتاب منی پوه هغو نبی علیه الصلاة والسلام منی څه اعتراضونه کول. په هغه اعتراضونو کې یو اعتراض هغو دا وکړه چې ګوره مونږ دا وایو چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی، څه دی؟ الله زوی دی، ابن الله دی، یعنی ابن الله معنی دی الله زوی دی، ته وایي چې نه دی. تاسو توجه ماته ده، توجه به ټول ماته کوئ، خبره من به پوه شئ. ته وایي چې هغه دی الله زوی نه دی، نو ستاسو په قرآن کې چې دي چې الله وایي چې کلمة منه روح منه کلمة الله و روح منه، دا د الله یو کلمه ده، عیسی علیه الصلاة والسلام د الله یو کلمه ده، او روح منه د هغه طرف نه یو روح دی. تاسو خبره مې پوه شوئ؟ ښه، نو چې روح دی خو مطلب دا ستاسو کتاب کې ورته روح لیکلی دی الله روح دی او د الله کلمه ده، او زمن کتاب کې ورته لیکلی چې د الله زوی دی، دا خومره خبره ده. په دې خبره مو پوه شئ. کله چې دی من تاسو پوه شوئ اوس به آیات کې خبره کوو. الله پاک ووایي جواب ورکړ چې دا قرآن ما رالېږلې، خو دې په قرآن کې دوه قسمه معنی دي یا ټکي دي، دوه قسمه ټکي دي. یو هغه ټکي دي چې هغې ته ویل کېږي محکم، څه شي ویل کېږي؟ محکم، کلک، مضبوط، چې ورته مونږ پښتو کې وایو. خو دې ځای کې مونږ د هغې معنی وکړو محکم چې د هغې معنی واضح وي. محکم معنی څه شوله؟ چې د هغې معنی ښکاره وي، د هغې معنی بالکل کولاو وي، د هغې مطلب بالکل واضح وي. محکم معنی دا شوه. او دویم قسم هغه دی و اخر متشابهات. دویم قسم ټکي په دې قرآن کې داسې دي چې هغه متشابه معنی دا ده چې د هغې معنی هغه پټه ده، ښکاره نه ده، پټه ده، ښکاره نه ده. اوس د دې مثال به څنګه وي؟ توجه ماته ده، مثال به د دې دی لکه الف لام میم دې صورت کې راغی، مخکې هم الف لام میم رالل، داسې شي ورپسې به هم راځي کاف ها یا عین صاد توا سین میم، دا نو د دې معنی خو منې خو څوک نه پوهېږي که نه، ټکې د قرآن دی که نه دی، دا معنی منې چې نه پوهېږي. نو ذالک الکتاب منې مونږ پوه شو، ذالک الکتاب دا معنی
خکاره ده کم ټکی معنی چې منی سړی نه پوهېږي نو دا متشابه شو مونږ پې نه پوهېږو. یو مثال دا دی. دویم مثال بل هم شته. دویم مثال دا دی لکه قرآن کې راغلی چې ید الله د الله لاس د الله لاس نو ټکی منه خو مونږ دغه چې الله لاس خو مونږ اوس مطلب منی نه پوهېږو چې څنګه لاس. قرآن کې د الله پاک د مخ تذکره راغله وجه ربک ذل جلال والاکرام مونږ دې من نه پوهېږو چې دا څنګه دی. بس دغه مې زمونږ ایمان دی. قرآن کې د الله پاک د پنډۍ تذکره ده یوم یکشف عن ساق ټیک شو خو مونږ اوس دې من نه پوهېږو. پوه شوې؟ لکه حدیث کې راځي چې د الله پاک دواړه لاسونه ښه دي اوس دې من مونږ نه پوهېږو مونږ ځان نه دا سوچ نه شو کولی. په دې خبره پوه شوې؟ ادې ته ویلې کېږي متشابه سي چې ویلې لاس دی خبره ده پکې بالکل دغه کار دغه په خولې منی کېږي. ښه نو متشابه معنا دا ده چې هغې معنی مفهوم مطلب مراد واضح ښکاره کولاو صفا نه. پوه شئ؟ محکم معنا دا ده چې د هغې معنی مطلب مراد او واضح ښکاره کولاوي مخامخ وي. په دې پوه شئ؟ ادا دو ټکو من چې کله تاسو پوه شوئ نو الله پاک وي فاما الذين في قلوبهم زيغ اوس بعضې خلقو زړونه کاږه دي زړونو کې څه شی دی کوګواله دی نو فیتبعون ما تشابه دغه وفد نجران ته وي چې هغه هغه ټکي پسې ځي چې کوم معنی ښکاره نه ده. فیتبعون دو روان دي تابعداري کې څه شي ما تشابه چې کوم معنی مراد ښکاره نه دی په هغې پسې روان دي. ولې روان دي؟ ابتغاء الفتنه دي دو فتنه تلاش کوي فتنه تلاش کوي. عیسی علیه السلام د الله پاک زوی وي بیا دو وایي چې بل اعتراض یې دا هم کړی چې ستاسو په قرآن کې الله پاک چې ځان ته ویللی نو نحنو یې ځان ته ویللی څه شی ویللی نحنو مانا منګه نحنو مانا منګه او بل نا سره یې ځان ته دغه کړ دی چې نا انزل نا منګه برې نه ورو انزل نا منګ برې نه رالېږلې نا مانا منګه جمع ده. نو چې د الله پاک جمع ویل نو دا خو مطلب یو الله شو جو یو عیسی علیه السلام شو بل مریم شوه د هغه مور شوه جو درې شو جو جمع شوه کنه دا خبره صحیح ده. بیا دا خبره هم وکړی وه چې عیسی علیه السلام الله پاک وایي زه مړي ژوندي کوم او دا کار کوم دا خو عیسی علیه السلام هم کو دا یې کومه حقیقت د قرآن کې شته. نو دا خبرې نو الله وایي چې ابتغاء الفتنه د دوست فتنې ګوري څه شی ګوري توجه ماته فتنې ګوري خا وابتغاء تعبیره دو لګیا دي لټۍ د دې حروفو د دې معنی د دې متشابه الفاظو تعویل معنی د هغې مقصد د هغې معنی د هغې مراد ګوري. خو الله وایي وما یعلم تعویله د دې تعویل هیچ چاته نه دی معلوم الا الله سوا د الله نه علاوه د دې چاته تعویل نه دی معلوم د دې معنی الله نه علاوه چاته نه ده معلومه. وز الا الله من يو خبر مكمل شو والراسخون بلا خبر شو شو الله والراسخون في العلم اغا خلق جاغو علم كي باخري علم كي علم كي باخري نو اغو سوي راسخ في العلم ده دي جم دير تشريحات كردي خو بارال زبدا تبقي يو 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 خبر بوكم نور يو بريدم راسخ في العلم دي تي ولكيجي چي دا اغا او دا الله په منځ کې د تقوا نسبتي الله نه یریږي. نمبر یک اغا او د الله په منځ کې څه شي نسبتي تقوا دی د الله نه یریږي. نمبر یک. نمبر دو اغا او د عوامو منځ کې اغا او د عوامو منځ کې عاجزي څه شی عاجزي څه شی دوه شوي. دریم اغا او د دنیا په منځ کې دنیا مطلب مال دولت قیسی منډې تړلې حرس دی دی کې منځ کې زهودی مطلب بې رغبتي داسې ډېر زیاته هر شوړو کې لاس نه منډي. درې شو. څلورم اغا او د نفس په منځ کې جنگ یې همیشه نفس او د هغه په منځ کې جهادي یعنی نفس دا غواړي چې ګناه وکا نفس دا غواړي موز له مزه نفس دا غواړي سر مل یخ دې بشتري نه وځي جمعات ته ځي مزه نفس خو څه خخ نفس خو سهولت غواړي عریضي تور منی کنه خو دې نفس ته ورغلل چې د عریضي سهولت پرېږده زه تاله مستقل سهولت جوړوم. ټیک شوه؟ اوس مثال په طور دا تاسو کوم کسان چې ناسې که چېرته نن بالفرض پاکستان د افریقې میچ وي هغه ټیم راغلل پاکستان ته کنه اتلس کاله وروسته راغی که څو کاله شپاړس کاله وروسته راغی
سوال اسکال روستو راغی او پاکستان تر اغلی نو زما خیر لازی چې سوال اسکال روستو راغلی خو اغونه گیر چا پیرا دی اغو اغا بستون نا چی کم دا پروتوکول اغا دبل سیٹری گاڑی وی نو زما خیر لازی سا آتیا و سلو پرو خواه گاڑی پا دی دقا کی خکاری دل نو سوال اسکال روستو اغو کنن چا توس دی افریقی و دی پاکستان میچوی پاکستان و افریقی میچوی نفس بس غوختلا چی زلاره دا میچ مو کتلی نفس بس غوختلا چی میش مو کتر اوز دا دی میش پری خودل او جماعت تر درس لراتل دا دی دنب سر جهاد دی چی دی دا جهاد کی ایدا سلور کارونه چی سوک کی نو دی راسخ فی العلم دی دی لطول مطلب دور حدیث کل ضرورین دی دی لطول حدیث ضرورین دی خود دی تا چی کم علم دی تا معلوم دی ملاو دی ایدا قمن دی روان دی پوشوی سلور خبری مو کری کمی کمی یو دادا و دا اللہ منز کسی چی تقوا دا اللہ نیری چې کله الله نه یاره زړه کې راغله دې موږ ته حقیقت اقوا نصیب کړي الله کله چې الله نه یاره زړه کې راغله کنه خطیب صاحب د الله عمر کې برکت وای چې هغه چې څوک الله نه یریږي هغه بیا حرامو کې نه سریږي حرامو کې نه سریږي معنی دې مطلب دا چې دې حرام کار ته حرامو خبرو ته بیا نه نږدې کېږي الله د ده منځ کې تقوای دویم عوامو د ده منځ کې څه شی عاجزي چې کله عوامو د ده منځ کې عاجزي نو بیا جنګ نه کېږي څه شی نه کېږي جنگ نه کیږي لکه یو سړی تا ته بدلې دی ته ورته سړی دا کوم زموږ علاقه کې دا کوم کمزوري سړی چې دي دوی به چېرته جنگ نه کړې ها ځان لاپس کیږي خو دوی به یو تکړه سړي سره جنگ نه کړې هغه ورته دوه کنځلو موږ دې منځ کې غلی شي خبره ختم شي دوی جنگ نه کوي ولې نه کوي د ته پته چې دسه زه پللی نه شم چې قرار یې دنه کینی نو داسې چې یو زړور سړی ځان داسې عاجز کړي نو جنگ ختم درېیم د ده او د دنیا منځ کې بسی شي بېرغبتي دی به دومره دنیا پسې چوبیس گھنٹے منڈ نہیں ہوئی جو آگے بس روان دے جو بس دن او کارون مکمل پریخ دنیا پس روان دے نا ہاں ضرورت مطابق بزان لکار کی خلق مستقل دنیا با اولنا بے چونہ نگر جے او سلورم بسی چل کی دے بچالا ورگلے دے بجنگ چا سر کی نفس سرا نو دیتا نبی علیہ السلام یوزے کیولی فجاہد دے سر جہادو کہے سالے سلام چکم دا پیدایش لگ دا موجزہ را رکھا نا معلومات البتہ انسانانو کې نشته معجزہ او هغه اخرى اوتی وا نور انسانانو کې دین دې دیونه علاوه بل شان ذکر نشته چې الله پاک ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم عیسی علیہ السلام دغه سي پیدائش دی لکه آدم علیہ السلام چې اسباب نو بل دا غمړو جون دي کول معجزه چې عیسی علیہ السلام سره عیسی علیہ السلام سره دغه مړي به چې د اریزي تور مطلب یو وخت په یو خبر د مستقل نه جون دي کول نه مستقل نه دا به خلق ته خودله هغه وخت کې هغه ان شاء الله ومه سپارک به تفصیل سره شه ټول خو هغه وخت کې د طب نه د 43 جالینوسته کې د سقراط بوقراط د هغه وخت دی د مشهور حکیمان چې دی هغه وخت کې حکمت ډیر عروج منیو نو عیسی علیه السلام الله داسې معجزه ورکړه چې د حکمت ولا فعل کو خجی اوس دې منه پوه شوي والراسخون فی العلم کم خلق چې د راسخ فی العلم د علم کې ډیر پاخه او ډونګ دی هغه سوی یقولون ربنا یقولون آمنا غوی من بده من ایمان را ورده ای من بنه پی کو من ایمان را ورده کل من عند ربنا دا ټول زم در طرف ندی و ما یذکر الا اولو الالباب نصیحت ناخلی مگر عقل والا آیات من پوښه مقصد منی اوس ترجمه کی بم دقه خبره والذی اللہ تعالی حغزات انزل اجر علی گلی دی علیکا بتا منی الکتاب کتاب الکتاب کم کتاب اللہ علی گلی ها قرآن مجید ما داش چته نو چې ریاضی الکتاب کتاب منه بعض دا غینا آیات آیات دی محکمات خکار معنی والا محکمات معنی سو گئی خکار مطلب والا واضح مطلب والا دا معنی سید کس واضح وایو خکار وایو ها واضح معنی وایو که مراد واضح مطلب واضح مراد خکارا مراد خکارا مطلب خکارا مانا زه ټیک شو محکمات خکارا مانا هن دا او ام الكتاب اصل کتاب ام اصل کی مور ته وای ام سیش ته وای ام الكتاب یعنی اصل مثال په تور باندې اصل مور ده کنه اوس مور نه یعنی مونږ به کوم ځای کې یو پوه شوی اصل ان هن دا چې دا ام الكتاب اصل کتاب دی
واخر او نور متشابهات چالت تاسو کار معنی ویل دلته به وای پټی معنی والا متشابهات معنی بس او گئی پټی معنی والا اخر نور اخر اخر دوسرا دیگر فاما الذين بسا كسان في قلوبهم خاديه کی متقابل جوړی یو قسم خلق دی چې اغا کاګر روان دی او بل قسم خلق دی چې اغا با نیغ رواني نو کاغو کاغو خبره مخک کړه فاما الذين بسا كسان في قلوبهم چې بزرونو داغو کې زیغون کو غواله دی زیغون زیغون زړه کې یو خدا زمونږ په دې علاقه کې یا زمونږ په دې ملک کې مشهور شوی دی اردو هغه پان جوړ کې وي دا زړه دی څه شی دی دا د زړه نقشه بالکل نه ده دروغ دی تاسو اوس هم وګورئ زړه داسې یو جدا یو سټکوری دی دېکې ورته جدا پیپ لګېدل درې څلور پیپونه ورته لګېدلې کتنې کنډولې خوندې زړه دا نه دی دا خو بالکل دا د اردو پان دی چا په کې تیرونو منډلې پور راپورونه څوک په کې نښې کې څوک بالکل غلطه ده بالکل دا د زړه نقشه ده نمبر ایک نمبر دو دا د زړه تاسو وګورئ نو الله وایي زړه کې کوږواله دی نو دا زړه چې چا زړه کې کوږواله دی د بوزې دلې سي جي وکړي دا زړه کې به کوږواله نه وي کوږواله به زړه کې نه وي معنی دا ده چې زړه اقصده لکه څنګه چې د عام خلقو زړه دلته پروت دی خو په دې زړه کې پکې چې کوم سوچ دی کوم خبرې دي کوم هغه کږي دي هغه کږي دي واما الذين فسقوا كسان في قلوبهم جبزلون داغو کی زیغون کو گواله دین فیتبعونا پس دو تابیداری کی روان دی پس دو تابیداری کی یا دو روان دی ما دا خبر پس تشابه چې داغی معنی پټه دا من هو داغینا ول روان دی ابتغاء الفتنه د پارا د لټولو طلب کولو د فتنی د لټولو طلب کول ها د پارا د لټولو د فتنی زمږه راکه کوم داسې تنقید برای تنقید لکه دا خو دوی د پاره کوي چې دې موږ سره طریقې سره فیل د دوی مقصد دا دی چې دوی چې راغلی نو دا ادي هغه پړکې لګه پړکول تاسو ته پته شته زمو خلقو ما چې کله ورته پته ولګیلا چې دې کی ز په دې دعوه کې یا په دې خبره کې ز مطلب دې دغه کېګم غټما به ته ما یاره مفتی صاحب شریعت را لول نه کینو دې ګره له شریعت وکړه دې ګرله شریعت وکړه نو کته ته نه تاسو کې چې تاسو انسان موس کړ دې نو انسان موس مان دې ګړه مانه قضا شې دې نو دا شریعت ته ول نه کې ول نه لکه دې ته ویل کېږي فتنه لکه ته اوس دا پته ده چا مولا ورته خونه کړی چې دا داسمه کا یا دا کیس یا دا خبره ته پدې کې غټي نو دې کې به دې شریعت ته تیار دې چې دې تیار دې ټیک دې شریعت دیو کې خو شریعت دیوازې دا نه دې شریعت ډېری خبرې دي شریعت ډېری خبرې دي او بل دا هر سړی ته د خپل مقصد لپاره آیات یاد دي خپل مقصد لپاره آیات یاد دي چې زما لکه مثال په تور باندې یو سړی چې دی ضرور له جواب نشي ورکول نو هغه یاره جی صبر میوکن ان الله مع الصابرین او کمزورې به پیښ شي نو هغه له جواب ورکي ولی دی الکه ولی دا سړی وو الله ویل دی وین عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم تاسو وهی جوته وه نو ما ته ویل جو ما وه دا آیاتونه ورته به یاد دي دا ورته به یادې دا کار باندې کیږي موږ بهر شي کې قرآن یو حکم نه ټول احکام بده قرآن منو ټول احکام بده خجی وابتغاء ما تشابه هغه چې پټ دی مانا پټه دا مانا داغې منو داغې نه ابتغاء الفتنه دی د پاره د لټولو د فتنې وابتغاء لټې او تلاش کوي تأویله داغې مطلب تأویله مانا داغې مطلب مقصد مراد معنا الله وما يعلم او نپويږي تعويله د دې په معنا معنی الا الله سوا د الله تعالی نه الا الله سوا الله یو قسم خلق مخکلار دویم قسم خلق وی الله وی والراسخون هغه پاخه فی العلم په علم کې یقولون غوی آمنا به من په دې من ایمان راوړ دې کدا پټی معنی والا دی په دیوم راوړ دی او کخکارا معنی والا دی په غیوما زمونږ په مسلمانانو کې دا سوق نشته چې هغه دې صورت کې د الف لام میم ټکي چې دا زنه منم ولی دې دې معنی نشته دا سوق شته چې دا ټکي نه منم ها تاسو کې خوځوګ نشته ګنه بس نشته ګنه خا ور یقولون غو آمنا ایمان راوړ دی مونږه به په دې منی غوسوي کلن ټول من عند ربنا دا زمونږ د رب طرف نه دی دا ټول زمونږ د رب طرف نه دی دا ټول
وما يذكروا نصيحت ناخري الا مگر اولو الالباب عقل ولا خواندان ده عقل خواندان ده آیات مقصد من پوه شوي بیا ترجمه ته غوږ کړئ هو الذي الله تعالى ذات انزل چرالیگل دی علیکا بتا منی الکتاب کتاب منه بعض دا غنا آیات آیاتن دی محکمات خکارمانی والا هن دا ام الكتاب اصل دی کتاب دی و اخر او نور متشابهات پٹی مانی والا دی فاما الذین پس آغا کسان فی قلوبهم چی پزلونو دا غوی کی زیغن کوک والے دی فیتبعونا پس دو روان دی ما حقی پسی تشابہا چی پٹا دا مانا دا غی منہو دا غینا ابتغاء الفتنتی دا پارا دل ٹولو دا فتنی فتنی نمورات دیجے کی سی چی دا اترازونا بل غلی کول بل خاموش کول بل بیزت کول او قرآن کی غلط سی چی ورتی دا تعبیرون کول غلط تعبیرون کول غلط معنی جوڑول او خپل مقصد پسی رخ کل وابتغاء تأويله او دو تراشكي تأويله معني ددي وما يعلم او ندي بوا تأويله ددي بمعني مني حسوك إلا الله سواد الله تعالى سواد اديك نورم شته نورم شته ما ته ویل دا الله مختص کړه دا نورم دا چې خبري پکې روح د عيسى عليه السلام او غیره وغیره ډېر دي پکې ها الا الله مانی یو میم لیکل چې وقف لازم بل میم لیکل بل لیکل وقف منزل دو قسم وقفونه په وکي مطلب اوس بل خبره شروع کیږي تقابل لګن مخ مقابله ده مخ یو قسم خلق ذکر کو دویم قسم خلق تنه ده دو قسم آیاتونه ذکر شو یو محکم دی یو متشابه دی نو متشابه ولا خلق یو خل محکم ولا خلق یو سو والراسخون اگر پاخ فی العلم با علم کی یقولون اغوی آمنا بهی منگی مان راور دے پدی آمنا منگی مان راور دے بهی پدی اغو سوی کلن طول من عند ربنا زمنگ دے رب طرف ندی طول زمنگ دے رب طرف ندی وما یذکرو او نصیحت ناقلی الا مگر اولو الالباب خواندان دا عقل یا عقل والا عقل نصیحت ناقلی پدی منی مگر عقل والا خجی اس بتا سوئے هو الذی اللہ تعالی ها غزات دے انزلا چرا لے گلے دے علیکا پتا منی الکتابا کتاب کتاب نے مراد قرآن مجید منہو بعض داغین آیاتنا محکمات کارمانی والدی ہن دا ام الکتاب اصل کتاب دے و اخر او نور متشابہات پٹیمانی والا فاما الذین پس هغه کسان فی قلوبهم چ پزلونو دا غوی کی زیغل کو غوال دینو فیتبعونا تابیداری مو روان دی فیتبعونا بس روان دی دوی ما هغه بس تشابه متشابه ته تشابه معنی یو شی دی دا مخ کی مونږ چې دغه کی ویلو تشابه غډ وړه شی دا نو چې غډ وړه شی بیا پته نه لګی کنه معنی مخ کی کړی وځي کنه تشابه واکی وا خبره کی تشابہ پٹی مانی والے دی منو داغینا ابتغاء الفتنتی دا پارا دل ٹولو دی فتنی و ابتغاء تأویلی دا پارا دل ٹولو مانا دا دی یا لٹول یا طلب کول تلاش کول لٹول مانا دا دی ٹھیک شو وما یعلمو او نه پویږي څوک تاویله په معنا د دې منی الا الله سوا د الله تعالی نه ورراسخونا هغه پاخه کلک نه پاخه وای هغه پاخه فی العلم کی یقولون
اغوی آمنا منگ ایمان راوڑ دے بیہی پدی منی کل طول من عند ربنا زمنگ درب طرف ندی وما یذکرو او نصیحت ناخلی الا مگر اولو الالباب صفا قلوالا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل.